دلمند دا او دی باندې من دا زای معلومو او نارت ساوت پتی باندې موضوع ور چې دی راو داسې برکته وي کوم زه تاسو یو ځل بیا و خیمه دا زما په لاس کې لخته ده دا من روان شو دا په خپل باندې سره چې ته دا شو کوبوره او دوم راو چې ته ځم مستقل نسله یا دا وخت دی له کته لړله او دا دې زنه بند شو لا ور چې دی الله دې کې دوره صلاحیت خې ده چې دا لاندې پرشر معلومه اوس په دې باندې شروع شي تاسو موږ بیا غو زیر زمین با که پا اواره که بی او که پا غرونه که بی ده هغه ده معلومانو ده پارا زمان سره رابطه و که یقیناً او تسلح استا رابطه نمبر ده 0347-84-526-526 دواخان جانا جی قدر مند دان منگ بو کتلی او ننا گو براو تلی او ساس تر مخبا او سب فائنل ٹچ تا سو کتل چ سور جات بو د دمر کمر پر سر بند راوری چ تش گٹان دی پدی کہ انسان دو سر یقین نہ راز جی دے کہ بو بو بی تا ہم کدا سی دو بو ضرورت وین مسر رابطہ ہو